فنکشنز چې کوم دی مونږ سره په نورو لینګویجو کې سی پلس پلس کې یا جاوا کې داسې وکنه فنکشن دی ته وایي چې ته یو ایریا کې دننه یو کوډ ولیکې او هغه ته بار بار استعمالوي که نه مطلب اوس هر ځای کې خو ته یو کوډ دوباره نشي لیکلی خو بس ته یو فنکشن جوړ کړې او هغه فنکشن په هر ځای کې استعمالي دی ته فنکشن دې دپاره استعمالېږي ټیک شو. نور لینګویجز کې به داسې وو که نه چې مونږ به دلته به د فنکشن نوم مونږ ولیکلو لکه فنکشن 1 ټیک شو. د فنکشن نوم ولیکلو ای سره به خپل د پیرامیټرز بریکټ و ټیک شو او یو به د هغې د باډي بریکټ و په جاوا کې او په سی پلس پلس کې او پای کې دننه بیا ټول کوډ لیکلی شی او به مونږ ریپیټ کولو صحیح شو. خو دا پایتان دی نو پایتان کې چې کوم دی بریکټس وغیره کنسپټ چې کوم دی ختم شوی دی صحیح شو. نو سیم ټو سیم هم د نورو لینګویجز په شان دی په پایتان کې چې کوم دی اول به ته ولیکې ډي ای اف دا موسټ امپورټنټ سټپ دی ډیف دا به ته خامخا لیکې صحیح شو. چې ډیف دی ولیکلو بیا به ته چې د فنکشن څه نوم ستا خوښ وي هلته ورکولی شي لکه فنکشن څه جوړومه د ډیز د پاره نو فنکشن ډیز ډیف ډیز د دې د پیرامیټرز بریکټ صحیح شو اور کولون. اوس کولون مطلب دا دی چې ته د فنکشن باډي تا سره سٹارټ شو ته اوس فنکشن کې باډي کې سری کې نو زه پکې سمپل لیکم چې پرنٹ هیلو ورلد صحیح شو. دا دې ځای پورې دا اوس مونږ سره دا ایریا چې کوم شو دا مونږ سره یو فنکشن شو بس دا فنکشن کریټ شو بس ډیف د فنکشن نوم پیرامیټرز کولن او بس چې فنکشن کې ته څه چې دلته ولیکل دا مونږ سره اوس یو فنکشن شو او دا دوباره کال کول ضروري. اوس دا فنکشن مطلب زه دې ځای کې خو ما پرنټ کو هیلو ورلد زه اوس بل پیج کې لګیم کوډینګ کوم او زه هلته یم چې هلته د ما سره فنکشن چې کوم دی دا فنکشن ما سره پرنټ شي نو زه به سمپل دلته لاندې په هغه کې ولیکم صرف د فنکشن له ما څه نوم ورکړی و ډیز نو ډیز به ولیکم ډیز او د هغې خپل چې کوم پیرامیټر والا بریکټ دی بس هغه به ولیکم او دا به اټومیټیکلی کال شي. بس فنکشن کې صرف دومره خبرې وي چې ډیف فنکشن جوړولو دپاره به ډیف لیکي د فنکشن خپل نوم وي پیرامیټرز وي او چې ته په فنکشن کې سم اچې. اوس ګوره ما خو پکې صرف پرنټ وکړو که نه هیلو ورلد فنکشن پیپر کوېسچن به داسې مې وي چې کوېسچن پیپر کې داسې راشي که نه چې لکه ته یو فنکشن جوړ کړه په هغې کې دننه اف ایلس واچوه سټیټمنټ واچوه یا یو داسې فنکشن جوړ کړه چې په هغې کې منځ کې لوپس واچوه پوه شوې. نو اوس ګوره کوېسچن خو بس تا سمپل وي ته به یو فنکشن ور جوړ کړې لکه تا ته سر و چې ته فنکشن جوړ کړه په هغې کې دننه لوپ استعمال کړه صحیح ده نو ته به فنکشن چې کوم دی ډیف او د لوپس په نوم باندې به ته فنکشن جوړ کړي صحیح ده د هغې دغه پیرامیټرز او دلته د هغې په باډي کې به صحیح ته به پکې لوپ جوړ کړي چې لکه فور ایکس ان یو لوپ یو ارې به راواخلو لکه نمبرز فور ایکس ان نمبرز ټیک شو پرنٹ ایکس ټیک ده. د دې به څه د دې فنکشن به څه مطلب دی د دې فنکشن مطلب دا دی چې کوم ځای کې دا فنکشن کال شو دا لوپس فنکشن ټیک شو نو د دې مطلب به دا وي چې ته به د لوپ استعمالې. اوس که زه مثال کې طور په ما سره دا ټول کوډینګ دی ټیک شو دلته هم زما لوپ پکار دی دلته هم زما لوپ پکار دی دلته هم زما لوپ پکار دی چې زه بیل لوپ لیکم نو ولې نه چې زه یو فنکشن جوړ کړم او بس د فنکشن صرف دا نوم کال کوم او هلته به اټومیټیکلی لوپ لګي پوه شوې نو فنکشن استعمال دې دپاره کېږي. دا شو موږ سره سمپل فنکشن. اوس دې نه پس چې کوم ټاپک دی هغه دی فنکشن پیرامیټرز چې فنکشن له څه پیرامیټرز ورکړي.